واقعي. Cut it. Action. يا ولي واقعي. ولي واقعي. لا دي كورة. زم كاركة. اوكي بس هيك. زا. Order. دي ما تراه ولي. رول اكشن موږ نه په دې غلا کړی دا تا او وی وهای لکه صبر صبر زا زا ریډي اکشن تا موږ نه غلا کړی دا وی وهای لکه دا ولی وهای دې غلا کړی دا اوکي اکشن وایا دې مونږ نه خیر دې خیر دې تاسو سره گزار کوي اکشن زنی مخه تاسو خې خیر دې زه تاسو ور سره گزار کوي ها ها بیا خاموش جواب تاسو ټول بووي اکشن لال پری ته خو جبینه ډیره خپه جنې تا ته خو پته را کنه چې دا غي سمره لوی جواب ده د کور نه لاله ده کبړې میدان جوړ کړ دې دا الله پزان اختکا دې دا ګورا ال چړی دا خپاشه اکشن نور نه را لره کبړې میدان جوړ کړی دی اوکے زا اکشن الله دې وسره دا ستو کی چې څنګه زما بچو سره کوي وخزه وخزه خراب او غلط دې ته خل خیرې نه کوي دعا وته کوي دعا اوکے تاسو کی دوله زالې خاموش اداره کنه دا رخصله ته کوم ته دا ګورم اکشن اوکے اکشن وایا سو ہے آزاد خبر کو سو ہے اکشن ایرور تا تو غلش اکشن ها نو زدا روغم زدا روغم زدا روغم انت خدای زالمی زمانا بچی دونا ما وخا غلبتی او غلبتا بخبل کری غلبتی او غلبستانا بچی کاری اکشن ها دادی زویلی او زجر تا بلخوانا راغلیم بلخوانا نی راغلی وراندار ولک په قلار خبرې کوه بار په دې کوڅه کې خلک ولړل او سم مخلوق را غونډه زه سونه تا کې لا پاتې وي یزویا د دې په دې خبرو څه پروا کار اوس د دې کار اچو دې مې دا څه چې دې ټول کړې دې ټول ورته څه راځي چې هغه ولا مخ زمانه د پولیسو په شر سوالونه مکوا زما خپل کمره را کته علاوه تا چې موږ کولای پریږم اوکي